تاسو خبر درکو قبایلی ضلع کرمی په صدر مقام پاراچنار کې د قدس ریلی وستر شو بره تفصیل معلومو تاسو خبر درکو قبایلی ضلع کرمی په صدر مقام پاراچنار کې هم د قدس ریلی وستر شو بره تفصیل خپل خپل همکار هدایت علی پاسدار نه جی هدایت تفصیلات راکې پدېړه جی بالکل جمعت الوداع مبارک کی ورځ باندې د قدس ریلی وستل شي پاراچنار کې هم ډیر غټه ریلی وستل کیږي دی وخت د قدس ریلی وستل شوې ده او دا په خپل مقرر را باندې روانه ده د ریلی کوم شرکا دي د بینری او پلیکارد او چت کړي دي باندې د اسرائیل په ضد باندې نری درج دي د مکه باندې د ریلی شرکا او ته خطاب کې مقررینو خطاب وکړو دی وی چې را قبله ول فلسطین باندې بیت المقدس باندې د اسرائیل کومه ناجایزه قبضه ده دا بالکل نور مزید نشي برداشت کوله او فلسطین وډونو باندې د اسرائیل لخوا کوم ظلمونه کیږي د دې په خلاف چې اسلامي چوره هوا دونه دي دا په کار ده په کلکه باندې راپوڅيږي او د اسرائیل دی قبضه او د فلسطینی کوم فلسطینیان لونه دي دوی باندې کوم ظلمونه کیږي د دې په خلاف خپل आवाज وچت کی پرچنور دی ریلی کې بالکل پزرګونو کسان شریک دي او دوی د اسرائیل لو په ضد باندې سختې نارې لګوي او د دې قبضې په خلاف او د اسرائیلو په خلاف او د فلسطینی عوام څکوم دوی سره ظلمونه کیږي د دې په خلاف دوی سخت ناربزي وکا او دا ریلی دی وخت هم په وبسه کې روانه ده او خپل مقرر لارو باندې روانه ده دا بیا پرچنار کوم مدرسه خمینای دی باندې اختتام پذیر کیږي جی.